Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kazamun Kutun Kone Fereman, the Karachi Center, and Nik Panega program Kistasu Pekhidmatki Hazir Day. Malguru Akhir Wali program, Tasu the day format Nakhabari, the program gives among the Kushish Davi Chimunga, the Karachi Harp Khususitoga, or the Sin Subi Haga Masale, comes to the Pukhtun Kam Sena Trilishivi, Haga Zat Nazat highlight Ku, the Hari Pala Chikam Masharan, come. زمون قامی مشران دی زمون سیاسی مشران دی زمون د مختلفو غوندونو مشران دی دا غو سن نظر دی سن نظر لري آیا غو دی مسلو ته سمره توجه ورکي او آیا غو سمره توان لري دی مسلو په اوارولو کې ملګرو کراچی خار یو ځنګړی حیثیت لري یوازې د پاکستان لوی خار نه دی بلکې دا غ خار دی کم چې صرف د پاکستان په صورتحال د پاکستان په معیشت باندې نه اثر انداز کیږي بلکې دا په دنیا د بین الاقوامي سیاست په بین الاقوامي معیشت باندې د دې خار تمام هلې ځلې اثر انداز کیږي هم دغه رنګي ملګرو د دې خار یو څو شخصیت داسې دي کم شخصیت چې صرف کراچۍ خار نه بلکې دا غوي خبره دا غوي سټېټمنټس دا غوي په سیاست کې کردار نه صرف په پاکستان بلکې په بین الاقوامي سیاست باندې هم اثر انداز کیږي ملګرو او په هغه شخصیتو کې یو ډېر لوی شخصیت یو ډېر محترم شخصیت زمونږ مشر د پښتون اکشن کمیټې لوی جرګې او د عوامي نېشنل پارټۍ سند څنګه صدر شاهي صاحب دی ملګرو نن مونږ خپل محترم مشر لا زحمت ورکړی دی چې د کراچۍ خار مختلف ایشوز په خاص توګه د صوبې سند چې د پښتنو کم ژوند جواک دغه په اړه هغه د مسلو او اړولو س پلانینګ لري سویل غواړي او د دوسر سب پلانینګ دی چې کراچۍ خار پښتنه په خاص توګه چې څومره زبل کیږي یا په مازی کې زبل شوی دی دا غي درو حقوق د پاره جوړ پر سب پلانینګ دی شاه صاحب تاسو ډیره زیاته مننه تاسو موږ خپل وخت راکو یو جهان مننه اول شاه صاحب ما پښتنه تاسو نه داوي چې کراچۍ خار سیاست په موجوده صورتحال کې کوم ګورو نو صرف په پاکستان نه بلکې په بین الاقوامي سیاست باندې سر انداز کیږي تاسو د دې ګواهی چې بین الاقوامي میډیا کراچۍ خار لډې زیات اهمیت ورکړي موجوده صورتحال کم چې دا اړي غړي دي ټارګټ کیلینګ دي معیشت تباہ دي هر طرف ته بدامنی ده هر طرف دیو بل ته د نفرت هغه فضا قائم شوې ده وجوهات اسباب څه دي ولې د حالات دې هله پورې راورسېدل رحمان دوستان او استاد ټول ټیم شکریا دا کوم صحیح مونږ دا فراخ دا ډېر لږ دا کہانی ده د پښتون د سیاسي یا د ډیسکریمینیشن یا چې کوم امتیازي سلوک ده د ټول نه حوال د پښتنو غټ پرابلم اډوکیشن دی دویم د ټول نه غټ چې کله د بادشاهانو په وخت کې د ولی خان د وخت د خلکو قدول شخصیتونو اواز وکړو د قوم د مفاد لپاره د خپل خوري خپل اختیار لپاره په هغه وخت باندې په هغه پسې دومره غټ سازشونه وشو چې هغه هغه خپل مقام ته ونه رسول پرې نه خوده جی لیکن بیا هم نن د الله فضل دی چې د هغه هغه خبرې چې د نن نه دیرش څلوېښت پنځوس شپېته کاله مخکې کوم خبرې وي کاغه د عدم تشدد وي کاغه د افغانستان په پالیسۍ وي او کاغه د پاکستان کې دننه زموږ د څلورو صوبو د پښتون د حقوقو خبرې وي نن د بچی بچی په دماغ کې هغه خبرې راغلي دي افسوس دی چې نن هغوی په دنیا نشته لیکن د هغوی هغه سوچ او فکر نن ټول دنیا ته رسېدلی دنیا د عدم تشدد خبره کوي نن موږ د هغوی د خبرو د قدر نه کول په وجوهاتو باندې نن موږ د دنیا بدنام بد او خراب قوم جوړېدو ثابت شوی یو نن د پښتون لپاره یو تصور د یو چوکیدار د یو ډرور او یا اوس خو د هغې نه هم زیات شو اوس خو د یو دهشتګرد تصور شو دا چا وکړ ولې وشو ډېر څه وجوهات دي خلاصه زما په سوچ پښتون الله بادشاه یو طاقتور او یو بهادر پیدا کړی دی او دا د بادشاهان بابا د خولې خپله وینا ده چې پښتون الله بادشاه ډېر طاقتور پیدا کړی لیکن د خپل طاقت د خپل دشمن خلاف کم استعمال کړی نه دی کړی او د خپل تربور خلاف زیات استعمال کړی او دا وجوهات دي چې پښتون د بل ضرورت نشته موږ خپل پښتانه د یو بل دشمنان یو او موږ دغه په وجوهاتو باندې نن در په در یو او خاورې په سر یو د خدای په دې ځمکه پښتنو چې الله بادشاه کومه ځمکه ورکړې ده کومه خاوره ورکړې ده ټوله نه ښایسته او هغه فرتایل زرخیز ده لیکن د هغې باوجود نن زما په صوبه کې روزګار نشته زما په صوبه کې چې اوس کوم په دې موجوده وخت کې کومې تباهۍ وشوې خو کومې خودکشۍ وشوې زما دوه نیم سوه سکولونه د سوات اړاویدلو مقصد دا دی چې زما بچی به ډاکټر او انجینیر نه جوړیږي دا هغه سوالونه دي دا هغه خبرې دي چې دا د نن نه دېرش څلوېښت کاله د افغانستان په پالیسۍ باندې زموږ د مشرانو دا خبرې پوینټ آؤټ کړې وې
افسوس دا دی چې د هغې وخت سیاسي مولا یو علماء حق یو علماء سو علماء حق زمونږ د مور او پلار دی لیکن علماء سو د هغې نه د خپلو مفاداتو دپاره د هغې هغه صحیح خبرې ده غلطه وي او دا الزام به ولګوه چې دا د رشیا ایجنټ دی دا د انډیا ایجنټ دی نن هغه خلک لګیا دي نن هم هغه خبرې کوي جی نن دوسرا سره ټیبل ټاک کوي شاه صاحب تاسو ویل چې هغه سیاسي مولا پښتون قام استعمال کو سیاسی مولا سره هغه کم جادو هغه کم دم درود چې هغه قام په خپل شا پسې قوم ولګو دغه فولو کو او لکه څنګه چې تاسو ویل چې د بادشاہ خان بابا رحمت الله علیه پسند لولو شخصیاتو هغه درس ورکو خو خلکو په هغه باندې عمل ونه کو اخر کمې سو د بادشاہ خان په هغه درس کې او د مولا یا د سیاسی مولا په خبره کې هغه اټریکشن سو چې خلک هغه فولو کو او زموږ د لوی مشرانی فونونه کړل ورته هر یو کار د پاره د پلانینګ ده چې چې کوم کې هغه د پاره ظالم تعلیمی ضرورت وي زمون د خلکو وسایل یا د شورونه د انګریزانو خلاف چې هغه کوم جدوجهد کړو هغه بل قوم نه کړي او د هغه د وجهه په هیټ لیست باندې د هغه د پاره زمون په قبایلو بیا د پاکستان د تقسیم په وخت کې د هغه چې زمون سره کوم زیاتی یا کوم ظلم شو یا زمونږ وسایل یا بیرته شو بیا د هغه په سره سره د کوم چې علماء سو دي د هغې په خبره کې اثر د پیسې او د هغې سره د سپورو هغې ته کلاشونکوب میلایده هغې ته پیسې ډالر میلایدل پرون هغې دغه خبرې کولې چې د امریکایانو سره هغه اهل کتاب دي او نکاح جایز دی نن هغه خلک لګیا دی چې امریکا مرد آباد وایي پرون سره نکاح جایز وو نن امریکا مرد آباد لیکن کمال دا وګوره د دوی په صفائی سره د دوی په بیان کې دومره صفائی ده دومره مکر دی چې زنده مرد آباد قدی امریکا وای لیکن چې کوم خودکش دماکه کی اپ جمعات کی ا د مسلمان په جمعات کی د پښتون په جمعات او په دیره کی هم دا مولای کی زما چې چا دا فتوا ور کړی دا چې دا جایز دی و به کته نیټو یا امریکانی باندې زی خو هغه ستا دا مولا به فتوا لیکن نن زه تا ته چې د قوم قوم چې مشران وجل شي خوله زوم چې علم دعا کی چې خدای د چرغان او مشران مو وجنه بالکل نن زما د پښتونو مشر کم پاتې شو د ټول ناول په وزیرستان چې کوم په افغانستان کې چې کوم یو یو د ویلو سره مړک په وزیرستان یې مړک په اپریدو کې به جرګه مړک پرون یې په ممندو کې به جرګه کې وکړو په سواد کې هم دغه شی وشو د کوم قوم چې مشر مړ شي هغه قوم به ترقی څنګه کوي د دې د ترغیب چا ورکو جی دا سوچ او فکر سو زه دا وایم بس برملا صاحب وایم توسط باندې دنیا ته چې دغه طالب معصوم دی ناپوه دی چې کوم ځان وجدي ظالم هغه سره چې څوک دا برین دا دماغ جوړی هغه ځان نه خبره ده دا زما سره کیږي څوک استعمال یا غلط ده هغه هغه استعمال صحیح دا نرسری جوړول ولا دا نرسری پروموټ کول ولا د دې وسایل پیسې ور کول او پښتون له شاډه بول چې پښتون ډیر تکړه ده ډیر غیرتی ده رشیا اوس غلا ولا امریکا بس غلې لیکن پښتون د دې شو قانون نه مړ شو او مري صحیح شاه صاحب پدې باندې نور خبر کې خو موږ سره د بریک وخت شوی ملګرو د بریک نه بعد به تاسو موږ ته کالم کوئ زموږ 358-6192 ټلیفون نمبر دی بار بار د ټلویزیون پر سکرین باندې تاسو پر نظر راځي شاه صاحب نه ځي مزید خبرې بکو تفصیلي خبرې باندې موږ کوو د شاه صاحب سره زموږ سره اوسې د بریک نه بعد واپس تاسو په خدمت کې حاضرېږو